او بل جنازې راتلی شي که نه بل البته که څه د عذر د وجې نه جنازه په جومات کې کېده او ښځې موجودې وي نو بیا یې کولې کړي. چا به دی وبه قال حدثنا قتيبة قبيصة بن وقد قال حدثنا سفيان عن خالد عن أم عطية رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها قالت نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا ومن جنازه کله که شوې نه ده او یا لم يعزم کړي نهي ته ضمیر راځېږي چې دا نهي راغلی کلاکه نه ده که مشروع ځکه کوي دا ورپسې شه. باب إحداث المرأة على غير کېږي ترک الزینت او دا احداث حد منع ده دا به منع کوي د زینت نه چې په عزت کې ځان باندې راوړی کوي راوړی جامې به هم نه اچوي هسې که پټېدارې جامې اچوي خیر دی خوشبو به هم نه استعمالوي نکریزې به هم نه پورې کوي سرو کرانچه به هم نه اچوي ولې چې څوک توقع تمه ونه کړي د دې کار ځان باندې راوړی کوي. نو احداث د ښځې بغیر د زوج د زوج نه علاوه نور احداث څومره دی مولانا صاحب د ښځې چې زوج یې ني نو درې ورځې او په زوج باندې که دا حاملی نو تر وضع د حمله پورې او که دا غیر حاملی نو څلور میاشتې لس ورځې په دې اتفاق دی د علماو. او ما راته وویل که نه چې د عدت دوران کې نکاح مانه ده نو دواعي د نکاح نه ده د دې تزیین داعیه د نکاح ده ورپسې شه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا سلمة بن علقمة عن محمد بن سيرين قال توفي ابن لأم عطية رضي الله تعالى عنها يدري مرة شوى فلما كان اليوم بعد اليوم الثاني تقدير بلغه ندعت بسفرة زرا فتمسح الزان بعد مسحها بدن پورې خوشبويي وه او رنګه وه وقالت نهينا ان نعد اكثر من ثلاث واكثر كلام نو ځکه هلته کې ما بعد ثلاث الا لزوجه نو حدیث د څه مسلې معلومې شوې چې دا درې ورځې پورې احداد ترک الزینت دا درې ورځې پورې به بالکل واجب دی او د هغې نه پس بیا به زینت استعمالوي بس دا احداد والزوج لما زيادة البيع طبخ كذا. به قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا ايوب بن موسى قال اخبرني حميد بن نافع عن زينب بنت ابي سلمة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت لما جاء نعي ابي سفيان من الشام مرد ابو سفيان من الشام دي الشام کې وفاته نو ام حبيبه ام المؤمنين دول وكان نزل رنجي روح في اليوم الثالث بیا وباقيتكم في اخر اليوم الثالث في آخر اليوم الثالث يا بعد اليوم الثالث فمسحت عارضيها لمخبد فلن ولسوء عارضين وجهها بديها أخل أو بديها وقالت إني كنت دينا غنيا بليما لما خشبويوتا لما تسور ركتا أو زير ركتا كيسا جلتش تبليم ولولا أني سمعت رسول يقول لا يحل لامرئ تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحل على ميت فوق ثلاث إلا على زوج فإنها تحد عليها 4 أشهر و10 لو كذا من نبي ولا كذا من نبي ذاك من بلاد المدرين والفقه بذكر هذا مفهوم ولا وحديث زمان وشوا يدري وزن نفس كبلاد المري نخش بورا پورے کولے شيخ الله او دا تؤمن بالله واليوم الآخر ولي وي دا ما بار وي دا مطلب نه دی چې دا کارو که په الله یو بل اخر به ایمان دی نه چې په الله دی ایمان دی الله د پیغمبر اطاعت وکړه او یو بل اخر تصدیق په دې کې چې کله اطاعت ونه کړه تاسو د آخرت کې کوي خلاص شو خبره ويثبت عليه 4 أشهر محمود بغير حامل ایمان دی دوسر به قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم بن حميد بن نافع عن زينب بنت ابي سلمة رضي الله تعالى عنها وعنهم انها اخبرته قالت دخلت على ام حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الاخر ان تحل على ميت فوق 3 الا على زوج 4 اشهر و10 ثم دخلت على زينب بنت جحش حين توفي ابوها فدعت بدين فمس به مالك فيه من حالة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بنت جحش زوجت مثل خوشبويتها دم بلا قوات نشم قولي لا يحل لامرأة
جاهلیتنا د قبور سره د غلطو اعمالو بلد قبرونو له به تلل غوښتنې به یې کولې شمې به یې ورته بلولې ډېوې لکه دا اوس دي نو پیغمبر مبارک پابندي ورته کوله نو چې پوره اصلاح وشي په بعضې وخت کې منعا ضروري وي په د هغې نه پس اجازت ولا ورکوه نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها والفسيح وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال اتق الله وبه قالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه وقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابينا فقالت لم أعرفك فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى. وخلد جابر عند قبره فقال عليه السلام كفر من اتق الله واصبري ألا نويرك والصبر قالت أخذتي إليك عني إليك اسم فعل بمعنى نحي ليش يتنحى ليش زمانا فإنك تقول لم تصب بمصيبتي تمام مصيبة تمام لم تصب مصيبة كمصيبتي ولم تعرف دخل حضور پاک ونفجر فشاوتوي إنه النبي صلى الله عليه وسلم في غفر مبارك داود اسم ده إنه النبي يفعل لا خبر نرضر على بعض النبي السلام فلم تجد يخذ ونمت عنده بوابين وانتبهوا كده بشار تبرد بوابين بي فقال العودة وكلم أعرف قال الله رسول الله بيجان فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى تعالى دي وقت روبه صدمة رسيدي وقت صبر كفاية رسيدي رسطو خبيات تدريم يعني قد نقول خلق صبر راشي نو دا باندې چې دا صبر به وکم کنه نه اوس نه وتا اوس حالي تړلې خبرې معلومه شي یو ته دخل زیارت القبور باندې معلومه شي دا ورته دخل زیارت القبور کی تفصیل روان دي دا د پیغمبر مبارک ته دا ونو چې تاسو زیارت القبور ولکه اتق الله واصبري آداب وتاو نو آداب مشروعیت د زیارت القبور لري کنه یسو چې دا د آداب مشروعیت د مستوالو نه شو الاستنجاء آداب غير مشروعية الاستنجاء معلوم نشو إذا دللوا آداب غير مشروعية الدل ثابت نشو نو آداب ورتخي اتق الله خدينا ويريقا أو جرامك نو دخلوا زيارة القبور وذاك استاذ كاني ما كنا تمامي دي حديثنا معلوم لم دویم دا چې صبر پکار دی اتق الله خدينا ويريقا صبر پکار دی جامع لول او سر لول او چغې وهل او سر بربنډول دا ګناه ده د دې څه معلومه شوه چې څوک دې په ګناه ولیدل منې کول پکار دي په لاس خو پیغمبر نه شو منې کولی ښه ده نو په ژبه یې منع کړه څلورم دې څه معلومه شوه چې دا ښځه بیا راغله پیغمبر نه چې پېژندلې نو ویې نه پېژنده نورانا او دا مجھے پیغمبر مبارک با کور دروانچان نو او په دې معلومه شو چې صبر نه مراد صبر کامل کوم وخت کې دی روبه سن میسا نو ترغیب ورکړي روبه سن میسا صبر وکړه زوتر پسې شه باب قول النبي صلى الله عليه وسلم وزن کوي دا مسله ما ویل نو بیا مو دا په بخاری کې ویلي ولته تاسو یې اول کې ویل کتاب الایمان وبيع الموضوع يو حديث نازل لي إن الميت لا يعذب ببكاء أهله عليه ما تفسير مختبئ من بكاء بالغ مقصورة لكي جراته أو بكاء بالغ الممدودة ويرتا وينا وحكي وندوي قاتا جرا وبدنا وحيد ذكراش تو پیغمبر مبارک فرمائے کہ بڑی تعذاب ملاوی ببکاء دا اہن دلت ودا عائشہ رضی اللہ عنہ منکر عائشہ صدیقہ وینا دا ابن عمر خطا شوی بڑی تمسی تعذاب ملاوی گناہ جب نہیں کئی اور بڑی تعذاب ملاوی قرآن نفس کلا تذر وازرتن وزر اخرى یو نفس بل گناہ بنان دشی بار کرنے نجرا جب نہیں کئی نو بڑی تول عذاب ملاوی عائشہ صدیقہ وی کہ ابن عمر خطا داوی اصل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلارت ریزا یو یهودان الله و خلق ورپس جان
نو پیغمبر مبارک کو فرمایي انهم ليكون عليها لا خلق ورپسې وانها تعذب او ایت عذاب ملاوي نو چې یو انسان په عذاب ملاويږي معذب دی هغه په دې ولې جواب کوي نو هغه يهودونه ته عذاب د خپل کفر د وجه نه ملاوي پیغمبر مبارک ته وایي چې انهم ليكون عليها وانها تعذب في قبرها انها تعذب دو فرمایل دا نه چې د خلکو د جلال وجه نه هغه عذاب ملاوي هغه معذب د کفر د وجه نه دوی جاړو له سجا نو دې ابن عمر خطا شوی او عمر خطا شوی مولانا سیدان کوي در حقیقت لا تذر وازره وزر اخرى کیدا شی ما ویلو چې د دې محمل کم یو دی دا چې په جاهلیت کې به خلکو وصیت کاوه چې ګور ما پسې بچا اوس هم باندې دا ګوره نه خدای نه لري دا جوړه مخکې دی وایي دا ځان اوس کې اوس هم هغه وایي ولې ما مرګ خوار نه کې ما مرګ خوار نه کې ما مرګ ورپورې کلمه وایي دا خلک ورپسې کېږي دا هغه ښځه مراده ده چې وصیت یې کړي یا هغه ښځه مراده ده چې یا سړی یا ښځه چې د دې په وطن کې د ژړا رواجو او د ولې خلک نه دي منع کړي نهی عن المنکر نه که ده نهی عن المنکر کړی وي نو به خلکو نه ژړا دا دوه د دې وجې نه یو روایت کې داسې دي چې ان المیت لیعذب ببعض بکاء اهله علیه نو اوس باره شو نو دا تسبیح شو یو انسان چې د ګناه سبب شي نو د هغې ګناه پې باقي کړي قابیل متعلق رسول الله مبارک نه فرمایي چې دا څومره قتلونه تر قیامته پورې کېږي د دې قاتلانو به کمیږي نه او د دې مثل به په قابیل باندې کېږي ولې چې انه ذکر لومبې سنتن القاتل قرآن شریف کې الله فرمایي وإن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه ده لا تذر دمنا مباشرة چې یو نه بل ګناه اخلي هغه څه ګناه په ځان باندې دا نشته کله ته چې راځه باندې ګناه باندې شي باندې کما تر لار نشته دا ګناه په ځان باندې نشي باندې نو مباشرت چې یو نه والی په بل باندې اون چې سړی په خپل کې ذات نه مباشرت مستقبل څنګه په چا قرض پوری نو د هغه مدیون نه به الله پاک نیکه والی په حسب د قرض کې داین نه ورکی او کله مدیون نیکه ني وای کنه د داین نه به الله پاک ګناه والی په مدیون به ورکی نو مباشرت کې خپل اختیار یو بل نه ګناه نشي اخیسته الله هم کوي او یو تسبیح دی تسبیح خو جایز دی تسبیح څه یو سړی د بل د ګناه سبب شو نو چې هغوی څومره من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها ومن سن في الإسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها تسبيح ولتحملن أثقالا وأثقالا مع أثقالكم ولتحملن أثقالا وأثقالا مع أثقالكم نقول خپل موجوده دي پردين دي نه پېښوي نو لا تزر وازره وزر اخرى نه کوم سورې مولانا صاحب مباشرت چې د ګناه په مارا بارکا یا سما ګناه ته پردان بارکا بيد اذن الله د اذن الله باندې مباشرت کوي او دا چې کوم دلته نوحید ذکر دی چې ان الميت لا يعذب دا مباشرت نه بلکې څه یې تثبیت دی د وصیت کړی د دې ګناه یا دا پته و چې دا ګناه کېږي نه نو کوي ولې نه کوي تعارض دې طریق قرآن کې ثابت شو ويحملون اثقالهم واثقالا مع اثقالهم ذوصر يعذب الميت ببعض بكاء اهله عليه بشبه امام بخاري ترجمه الباب شارح له ترجمه الباب سجو بالكل في حديث کی بعض اشکال ټول نه بعض کم خبروي اذا كان النوح من سنته انه حدث طريقه لدنا هذا قوتن کی طریقه مفان سنت باندې لغوي رواج هذا قوتن کی رواج جو او د منع نه کړي رواج جو او د منع نه کړي
لقوله تعالى قوا أنفسكم وأهليكم نارا ندول خلقنا من الكول. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. دنا بتفوز کې چې تاسو د ستاسو ورستا قوم ورته جوړل تاول من نه کړتا تو زکه جاری پیدا نه کوم من سنتي او جذر رواج نه نو په علاقه کې بیا هو کما قال عائشه ولا تزر وازره وزر اخرى وهو كقوله وإن تزعم مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء إلى كفرية كلام لو كذا رواج فوسالك أو كذا يأخذ بعض هذا وقت الجاري لو بدل عليه وبال نشتا كذا منع كري لو بيا وبال نشتا أو كذا منع نوى كري كذا وصية كري نشتا بالتسبيب نشتا مباشرة کوئی شيء بكذا. وما يرخص بعض ما يرخص من الزكاة من غير نوع دوي كما كان عليه غير اختيار جائزة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم على الأول كبر من دمها والولد أنه أول من سن قتله تفسير من أو شاوزه. به قال حدثنا عبد الله محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عاصم بن سليمان عن أبي عثمان قال حدثني أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إليه أن يبلغني قرة فأرسل يقرئ سلام ويقول عبيدة سمعنا ذلك قبل شو عبيدة قريب القبل فحالة قبس كده شابه سيد ويقول إن لله ما أخذ وله ما أخذ بدلناه نورنا عليه كما لو جعلنا بيقول لله ما أخذ وله ما أعطى وكل عنده بأجل مسمى فالتنبي زمان للسبب والتحت على ذلك فأرسل ديلوه تدوبارة الأسقال ولقاء رسولا إليه رسول الله مبارك تعدد لنا أو قسمه ولا توجيهات وليه تبلا سر ديلوه غمس كفيها تكليف وقت كبتنا مور فلا راجي قال كنت مور في وانا هذا خديجة فقام فاتح ردور فاق معه سعد بن عبادة معاذ بن جبل أبي بن كعب زيد بن ثابت ورجاله فراقون تشكروا في عصره إلى رسول الله ونفسه تتقعقع صاير تتقعقع سمانا تلا سيد لا تفقدوا معناه. قال حسبت أنه قال راسه كأنها شل لكذا ما شمد الصبي لكذا لا يوم مشق لمشق فشان مشق فرسيدل ففاضت عيناه. وقال سعد يا رسول الله ما هذا؟ قال هذه رحمة يا أسر رحمة جعلها الله في قلوب عباده انما يرحم الله من عباده الرحماء. فلا ما لك رحم لا رحم ما شئ يذكرونه وذا غير اختياري جرى جائز شوى والبسيط. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عبد قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن انس بن مالك رضي الله عنه. حديث تعبير مسلم بن شوي چې چا معشوق وي یا مرشي دعوته وان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل عنده باجل مسمى او د صبر ترتیب ولا دویم غیر اختیاری جرات جائز اشفاء والبسيطة. قال شهدنا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر قال فرأيت عيني تدمع جنا وحول سرني كذي وسرني مجاوز جواب. فقال هل منكم رجل لم يقارب فقال أبو طلحة أنا قال فأنا قلت قال فنزل في قبرها. جنا دا معلومي कि प्रदेश साड़ी में हो जनाना कबर तक दूर शी और टच और मस्त वजूद बना के या कफन नीचे और दन्ने लाते मालूम है और बल कबर सरना समझ मालूम है और दाता पोस्ट बोले कि लम युकारिब फिल लैला दाता हकीकत दा उम्मे कुलसुम बीमा हमारा दोस्तान पदा बचपन बोली बिसर जमा कर और दावा बात है नव तो रिफात से परेशान जमानो बड़ा होता जमा को نو ځکه یو چې جما بیگانې کړی غلی عثمان تعالی شو او بعد علماء وایي چې نه دا مطلب نه دی اصل کې عثمان ته جما کړو چې دا ډېر زیات او د بیمار او پته مته نه دا مشهور او دقه خبره ده خدا مرجوه راځي حلاوه چې جما دي کړي بیگا شپه
أغل الكرسي ولي حكمة الله ورسول الله والله إذا كسر حكمة بس الله ورسول بكويت بس بيغمبر مبارك على فضل والبسيط شاها وبه قال حدثنا عبان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا رجل قال أخبرني عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة قال توفيت بنت عثمان بن مكة وشهدت وجدنا عفان دول أم أبان لكن تلك المسلم كي يراه فاتشبها وحضرها ابن عمر لنشهدها لنشهد جنازتها وحضرها ابن عمر بن عباس تناستم بينهما ابن عمر بن عباس ومياسكي سوقي عبد الله ابن ابي مليكه يا جلس الى احدهما يوصل الناس بعبد الله اخواك من كينا وهذا دور مياسكي شو عبد الله ابن عمر توي عمرو بن عثمان توي لما نكي تكون خرج الجيران قولي ما فإن الرسول قال إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه فقال ابن عباس قد كان عمر يقول بعد ذلك استقرار من بعد ذلك بعد سوء ثم تقرأ أغوي إن الميت ليعذب ببعض بكاء أهله عليه ثم حدث بابن عباس حديث بيان صدق واپس مثلا عمرنا لمكينا مكينة تلزم وسروا حتى إذا كنا بالبلاد زين إذا هو ونخرج عمر ذي قافلة سرا قافلة تفكر رسول الله ذي نو ابن عباس ويكي أوي ماذا عمر إذا هجاك تفضل من هؤلاء ركب قافلة سور ابن عباس ويكي فنظرت نظر में وكل سهيب رومي نما خبر ورفع عمر بقى سهيب دي وقال ادعوه لي ما يقبل ده صرف تمهيدي की तरह عمر और سهيب इसकी नजदीक ताल्लुकात सिर्फ दक्का तमहीदी فرجعت ولم سهيب का ما بيرتحل سفرك فالحق من المؤمنين ده صرف دي ذكر كده عمر او سهيب इसके ताल्लुक فلما اصيب عمر شهيد في عمر داخل سهيب يبكي اصيب माना शहीद ما लगा اصيب शहादत तब जख्मी शो أصيب زخمي شو داخل سهيب يبكي جاري يقول وأخا وصاحبا فقال له عمر يا سهيب قد تبكي علي وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الميت يعذب من بعد بكاء أهله عليه عمر بذكر اعتراضه من جدا فجني وأخاها وصاحبا وجنا وصل أو جنا وصل وخلني كان قال ابن عمر فلما مات عمر ذكرت ذلك لعائشة فقال يرحم الله عمر والله ما حدث رسول إن الله لكن لا قسم في عمر ضميري لا بقبل علم قسم أو بقبل غالب دمان قسم لا هو يعني بعلم كذا فالتني بينك ما حدث بيان أحد لي إن الميت لا يعذب المؤمن لا يعذب المؤمن ببكاء أهله ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يزيد الكافر عذابا ببكاء أهله قال حسبكم القرآن ولا تزر وازرة وزر أخرى ابن عباس عند ذلك العائشي صديقي تصديقي جولا وهو أضحك وخبخا جرب أنه غير ولي غير ولي نبي أبدا جاري ولي لكن ما تازو توجه غير اختياري جرالي غير ولي وأنت فغيبا مواخذة مش تدعم قصدا شغيبي قال النبي وليك والله ما قال ابن عمر شيئا ابن عمر سرد ابن عباس لقوا الساعة الإلحاد والساعة نور تفصيل للتماوي شابتي وبه قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسلم قال أخبرنا أبو إسحاق وهو الشيباني عن أبي بردة عن أبي رضي الله تعالى عنه قال لما أصيب عمر جعلته هيب يقول ومن علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الميت لا يعذب ببكاء الحي وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على يهودية يبكي عليها أهلها فقال إنهم لا يبكون عليها وإنها لا تعذب في قبرها وهو يكره استعاروا بالاتهام على الميت وقال عمر دعوهم لا يبكين على أبي سليمان يكره من النياحة بالتوي ولما كبار كسرت إمام بخاري عائشة جواب او بیان یو چې بعض بوکا باندې آزاد ملاوي کی په بعضو او د نصوص من کې تطبیقات
مخکې اوس کراهیت حرمت ذکر کوي ورما تاسو چې کراهیت په معنا د حرمت نه راځي سورۃ بنی اسرائیل کې الله غټو ذکر کوي لا تقتلوا اولادکم خشیة املاق لا تقربوا الزنا لا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق لا تقربوا مال اليتيم رسل سوي كل اولئك كان عنه مكروها كل ذلك كان عند ربك مكروها مبارح محرمات قطعيه وده مكروه اطلاق شيء وده حرام دي وقال ومن دعهن فريد الاخذ يبكين على ابي سليمان قال خالد بن وليد كنيه وخلفه بجلد وما لم يكن نفع نفعني نفع شغل لقني لقلقان شغل نفع قراب تموي بسر خوري لقلقان شغل نو كذا ني تدخل اصل جراد السرور ثم من كوا دا غير اختياري ده والله اضحك وقالوا وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سعيد بن عبيد عن علي بن ربيعه المغيرة رضي الله تعالى عنه ما كذا عمر روايه ده عائشه بنت في عمر تروي ده مغيرة في شعبه روايه دي سلسله سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان كذبا علي ليس كذب على احد من كذب عليه متعمدا فليده دا ولي اشاره دې ته چې خلکو به عائشه قول پېښ کړو دی وایي ګورې دا درو نه وایم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ينح عليه بچا ویل شي يعذب ده عذاب من الله فقاله انه خشي ده دا نو غیر او مخکې وته حدیث کې خو دې ګورې په پیغمبر درو نه وایم دوی جوړ دې دا مې ویل نو دینا هغه نو مراد ده هغه صورت کې وصیت کړی یا من سنت دې د رواج د معنا نه کړ ورپسې وبه قال حدثنا عبد قال اخبرني ابي عن شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب بقبره بمن عليه تبعه قال حدثنا يزيد بن ربيع قال حدثنا سعيد قال حدثنا قتادة وقال ادم عن شعبة الميت يعذب ببكاء الحي عليه باب ضرب ترجمة الباب کے باب کراہیت کشف الميت اذا مصل به باب کراہیت کشف الميت اذا مصل به اذا مړی مستشفی مخلوق اسه کاتی شي د حضور پاک مخ حضرت ابوبکر وکړه یا ولې باب کراہیت کشف الميت اذا مصل کله مړی مخ حرام شوی یا مونږ د تماشې په نیت نو ګوره خلاصه ده نسائی کې د جنایزو کې روبي باب کې چې مړی مګوره او ابو بکر کتلې دې نو کې تدبیر څه به شي د تماشې په نیت مستشي ولې ګوره به مګوره او کله عبرت تپاره یا اساس آیات شوی کې ګوره جواز اشتا ذکر بسيط وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن منذر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال يا ابي الله فقد قتل به حتى وجع بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب يسوع فذهبت اريد ان اجيب عنه فنهى ولي مستشر دي بخفش کی وته دوری دا تماشا کوي او څو کوته خپکی یا ثم ذهبت اجيب عنه فنهى قوم فامر رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجعت فسمع صوت صائحة فقال من هذه بلا صوت أوازر بجد قدرة تمام دارورا فقالوا بنت عمرنا أخت عمرنا يا يقول ولا جابر خوف قالوا يا خوف لا بنتو قال لما تبكي لا تبكي وما زالت الملائكة تدله بأجنحتها رفيعا تقول لا تقول تنوم ريتوك ثم ربيع ما تقصد يرون نقضي ورقيد المجرى حديث نبي خبر معلومه شيء د ممثل چې مستشفی د کشف بل جړه معنا د چغواله صالحه او بل څه کرامت بعد الموت کرامت بعد الموت صحیح فرشتو په څور کړه حتى رفع هذه القرآن فهو ليس منا من شق الجيوب ليس من أدبنا من طريقتنا للتقلقة وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان قال حدثنا زبير الجامع عن إبراهيم عن مسعود عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من شق الجيوب قرآن كبيرة كاستعماله وهي مهنا وشق الجيوب ودعا بدعوة جاهلية شغيوينا باب لسان النبي صلى الله عليه وسلم ما دمت دوري أوصاف مرسية
فنظم کې شمیر لکه او په نصر کې هم شابه. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب بن عامر بن سعيد بن ابي عن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن ابي رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني على حجة وداع وجع اشتد بي فقلت اني قد بلغ بي من الوجع وانا ابن مالك ولا يرثني الا ابنة لها. الفروض کی ضرورت عصبات یو شابه. ابا تصدق بثلث مال قال لا فقلت وشطر فقال لا ثم قلت ثم قال أسلك كبير وكثير إنك أن تذر ولا تصدق أغنياء فيوم أن تذرهم على من يتكفرون الناس وإنك أن ترزق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا وجدت بها أجرا. حتى ما تجاوز به في جملتك قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلب فأبصر قال إنك لن تخلف اللہ بلی جوڑی لہم دبرد نفس پاتے کے گے نہ پاتی لہم مسلمانان پر جہادونوں کے اور ضرر حاصلی کافران پر جہادونوں کے ہاں. فتعمل عملا صالحا جزت به درجة وجبا ثم لعلك أن تكذب حتى يرتجع بك أخبارهم ويلوك كافرون اللهم أمضي أصحاب هجرة ولا تقولهم على أبابهم لكن البائس صار وقال يأتي له سبب زمان يرسي له درقا دعاء ولا أفضل ذي مرشعه فدې وجنه چې د هجرت ثواب باطل شو. نه هجرت ثواب ته باطل شو په ملګری باندې خفه کیږي ورپسې ځه اما دایما کدا باو باو ما من الحق تعالی چې خاون میمون میمون شو نو خدای بسار وخره په دې دینه تاسو کوه کټا تاسو کټا وربدا چلو کی زو وقال حتى حدثنا يحيى بن حدثنا عبد الرحمن بن جابر بن قاسم بن قيم حدثه وقال حدثني ابو بكر بن موسى قال وجاء المتوجه وجاء فغشي عليه ورده بحجره ولكن من اهله فلم يستطع ان يرد علينا شيئا فلما فقد قال انا بريء من قبل ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بريء من الصالحه وحسن بريء سبت تمام سرنا لي تبي سبارك تمام ذاكر كبير الصالحة يجري حالة سر الشاقة شاق الجيوب غريوان الاتينام دي وزرورا داكر غم دي خذوا دي سلو کی کم دے او خذوا کرے سامي چرے وي پمڑو پاسے گان چلو چرے جوڑی کڑی مڑی گارن ہاں باو ليس منا من ضرب الحدود وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان قال عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس منا من ضرب الحدود وشق الجيوب ودعا من وجاهليته فهو ما من الوجه ولا وجاهليته. البخاري معلومه کہ یہ انسان غیر اختیاری غم راځي دا خیر امانه چې د خوشحالي کوا نه غیر اختیاري بنده هم دې شي پروا نشته. ها وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا قال حدثنا عمر بن حفص البتحكار دول سيدي خلق وتا شغل غير غير تكليف ضرورت سره خلق وتا کې انما اشكو بثي وحزني وصبر شيء رب امام بخاري غير اختياري تعالى راشد او خلق وتا عن مسروق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من ضرب الحدود وشق الجيوب ودعا بلا وجاهليته باب من جلس عند المصيبه يعرف به الحر. وبه قال حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا قال سمعت يحيى قال اخبرتني عمرو قال سمعت عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قال لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قد ابن حارثه خبر قتل ابن حارثه وجاء قائم بن رواحه جلس يعرف به الحر على دون ظاهر الباب شد عليه فاتاه رجل فقال ان نساء جاء وذكر فأمره أن يمنعهن فذهبتن لم يدرنه فقال إنهن فأتاهن ثالثة قال والله غلبنا يا رسول الله أو فزعمت أنه قال حضور الفاق وتعمد لك عائشة وجد ليلة تشق باب نجوري نقول الفاظ نديانا أنه قال مصر في أبائهن فقلت الله سلمت أخبرك من ويقته ودروري خدای دې پوزه په خاورو په کړو کا مرشي لم تفعل او باندې کې هغه چې پیغمبر ته امر چې ورته خاورې پرې کېوای دا باندې کې او پرې نه خو نبی رسول الله من العناد تکلیف نه بار راځي به حضرت جعفر جاړي تکلیف ورسې
فكذا من خپل خاندان خدي دي کنه وګوره دې نړۍ خبرې معلومې شوې یو خدای جلسه یو فيه الحزن غیر اختیاري مخکې حزن راکې دې معلوم شو بل خدای سړو ته کتي شي نظر د شهوت ایدا سړی ته د حضور پاک شاف قربان نه کړي او بل څه جړه معنا کاوه دا سړی ته جړه معنا او خلک یې خبره جوړ مبالغه ده معنا ایدا او د عائشې د پیغمبر سره مینا هغه په خپل شو پر وسیل ده وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا محمد بن عزيز قال حدثنا عاصم بن احول عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم القرى وقال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم حزن حزنا قد وشد منه باب من لم يدن حزنا وقال محمد بن قابل جزاه القول سيء والرؤيا سيء القول السيء خراب خبر خدای دې دې کوم دې تکلیف راوځه او بل څه شي دې بدګماني پالدا وقال يعقوب النبي عليه السلام انما اشكو بثي وحزني فسكت خلق رسول فرياد لهم مجابته وبه قال حدثنا بشر وحدثنا قال حدثنا سفيان بن عيينة قال اخبرنا اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه انه سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول اشتكى ابن ابي طلحه قال فمات وابو طلحه قال ابو بدر فمن شو كما بدير الدين فلما رأت امراته انه قد مات انه قد مات هيئت شيء شيء تيار شيء ستوي اول روډه ونه حق او ماشومه پټ یو طرف ته په جانب ته کوټه کې فلما جاء متحقا کې فرغنا قد هذا نفس روسه حلال سومالي ظاهر کې معنا دا چې صح حلال دی مړ دغه دې کوم معنا واغ اشتراک چې جوړ شوی امید درم ان يكون قد استراحه څنګه معنا واغ دې بیماریانه د مشي دې جوړ شوی دی هغه مطلب چې د دنیا د کړهو نه د مشو خیرات تعالی ګمان پر متحاجر صادق اعلی صادق هو ظاهر کې صادق او باطن دی هغه دې مطلب چې ظاهر مراد حالانکه ظاهر نه مراد قال فبعد شهيد ركعه فلما اصبح اتصل سمعنا وكي ركعه جمع كريو فلما اراد ان يخرج اعلمت قد خبر قدام ماشور مله وذكر مولانا دخل ومسر سوي مرده او قامون دې طریق او کې تاسو نه درمن او په دې سوچ کې چې قانون مرادي جو طریق راځي لیکن تاسو دې نه غواړئ چې اوسو خبر تاسو دې نه تا اثر چغه نه ده او دې بار چغه نه ده ولې چغه والی به ګاونډیا راځي خپل خپلوانې دې خبر کړي خپل خپلوانې خبر کړي وي ابو طلحه په دې د خلک سره دومره صبر چې خپل خپلوان خبر کړي نه ګاونډیا خبر او بلې دې بار ته دې نو دې ته الله سترګې سرې دې هغه سترګې به سرې خاوند دونه ته په مسلو کې دې سفر نه بعد چې ما ته ضرورت دی کله چې د مال ورته وې ما ته دې په جمعونه کې او بیا د جمعونه پسې متعلق نه کړې پرې خو وږي ساري وتا اسام په دې صحابیه دې په خاله دومره خاوند ته دومره مینا خاوند ته دومره محبت فلما قال ما تصلى مع ثم اخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما كان من حجم امريكا بما خمسين من مفروض فقال لعل الله ان يبارك لهما الله بركات بيدك وكان فقال لي ابن الاصفار ولقيت 9 اولاد نهر في ولد وكل قريه وربسي جماعه باب الصوم عند صلاه الاولى وقال عمر نعم الانسان ونعم الهوى او پمیاس کې بارګیری کې نه نو داسې الله داسې شي درکې نعم العدنان وانبي علاوه سرباري سربار پاندو میاس کې الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم لا يورثون رحمت مستقل ذکر کړه بلند دي اولئك هم المهتدون لا علاوه جنت ولي واستعينوا بالصبر والصلاة فإنها لكبيرة إلا على الخاشعين جابته. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو نور قال حدثنا شعبة عن ثابت قال سمعت أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أصوم عند صومة الأولى وأبو قول النبي صلى الله عليه
وی دي كده الفاظ وقال ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نملي وقت وانا تدمع العين ويحزن القلب. وبه قال حدثنا حسن بن عبد العزيز قال حدثنا يحيى بن حسن قال حدثنا قريش بن حيان عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابي سفيان ذكرا لابراهيم ذكر في جنة ابراهيم ده مرضعي مور خاون لذا إبلاغ والدوي فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم دخلنا عليه بعد ذلك إبراهيم يجود فذاني سخاوة سخاصة ولكي يعني أمر كذا فجعلت عينها تذرفان عبد الرحمن بن عبدي وأنت تبكي يا رسول الله قال يا ابن عبد رحمتي في دوباره نور يجعل فقال إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضى ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزون. رواه موسى عن سليمان بن المغيرة عن أنس رضي الله تعالى عنه. باب البكاء عند المريض. وبه قال حدثنا عن ابن وهب قال أخبرني عن سعيد بن خالد الأنصاري عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال اشتكى سعد فقد تشكوى له فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهم فلما دخل عليه فوجده في غزية أهله فقال قد قضي أهل الناس نوح عليه السلام قد قضي وفاتته قد قضي قالوا لا يا رسول الله وجعل النبي عليه السلام فلما رأى القوم بكاء النبي بكوا فقال لا تسمعوا إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا والفترة إذا كان هذا الحديث وأشار جبته ويرحم بها من مريض وجبته تبردوار تشغينا وإن الميت يعذب بما يأتي عليه وكان الله يذل به من عصاه وأما المال النقل البكاء وترجع ذلك وفيه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حسن قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني عمرو قال سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول لما جاء قتل زيد بن حارثة وجعفر جلس النبي صلى الله عليه وسلم يرى بهم والرعاة والعون تشهد ويعتهم رجل فقال يا رسول الله إن نساء جعفر وذكر بكاءهن فأمره وينهاهن فأمر رجل ثم ذهب فقال فتحيدهن وذكر أنه لم يطيعه فأمر موسى إذا ينهاهن فذهب ثم ذهب فقال والله لقد غلبني أو غلبنا عائشة من محمد بن حوشب فزعمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فاخرج يا إبراهيم إن يقول لك كل الله وكتبه الإمام طيب عين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من العناء. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد قال حدثنا أيوب ومحمد بن يزيد رضي الله تعالى عنه قالت أخذ علينا النبي صلى الله عليه وسلم عند البيات ألا نكون فما فينا عباد غير 5 نسوة مقصورين وهم على يوم امرأة معاذ ولا ثانية وامرأة أبي زبرة وامرأة معاذ وامرأة أخرى. طالبانوں کی پیسے نہیں حوالہ کری ذکر نہ